السلام علیکم. نن من راغلی یو وکیم صاحب سره او هغه سره خبرې کو، او ان شاء الله چې د چا کومه بیماری لکه بواسیر د شوګر د ګورنو چې په کوم ځای کې د پټو مټو چې کوم ځای کې دردونه، نو ان شاء الله چې هغه حکیم سره تاسو ملو کوم، او ان شاء الله چې تاسو هغه نه د ویو کوي، نو د خدای په حکم سره د هغه په یو پیری سره به ان شاء الله چې ستاسو ټول تکاوت او دغه ختم شي. نو راځئ چې یو حکیم سره ملم شو او هغه سره خبرې وکړو. راځئ حکیم صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. دی حکیم صاحب سره راځئ چې یو څو خبرې وکړو چې تاسو تمام مخکې څه ویلو، نو چې هغه سره ملم شو. نحمده ونصلی علی رسول الکریم. دا زمونږ دواخانه دا ګل دواخانه شفقدر په جلال خان مارکیټ کې زمونږه دکان دی. د ملګري راغلي سبي مارو باره کې نه ستپوسونه کوي. هغه کسان چې هغه په شوګر کې مبتلای، شوګر زیاتی، نو دا شوګر داسې یو بیماری ده کنه چې دی کې د انسان خواهشات هم ختمیږي، بل بدن یې کمزوری کیږي، دردونه او بدن یې دردونه هم کوي. نو دغه باره کې مونږ الحمدلله جری بوټنه یو نسخه تیاره کړې ده، او چې چاله ورکړې ده او چام خوړې نه الله جل شنهو له شفا ورکړې ده. بعضې کسان دي چې هغوی ته د بعضې خونی بواسیرو تکلیف وتئ چې هغې ته ډاکټرانو بوي چې تاسو به خامخا اپریشن کوئ. نو د اپریشن نه بغیر اپریشنه موږ داسې سپو به یو داسې پوډر یو داسې د جړې بوټ نه یو نسخه تیاره کړې ده، او الحمدلله چې چام استعمال کړې ده لس دولس استعمال کړي، الله جل شنهو د هغه خونی بواسیر ټول ختم کړي دي. د دې نه علاوه بعضې داسې دا بواسیر خپل قسمونه دي، یو ته بادي بواسیر وایي، یو ته خونی وایي، یو ته غوټي وایي، یو بل ته خارشي وایي. بل بعضې کسان داسې چې هغه په سینه کې سریکه راځي، درد راځي، او یا په دې اوږه کې درد راځي، شاته دا پټې دی دردونه کوي، را لاسې اوده کېږي، را په ګېډه کې پیچي، او د سماتې سختي په سر باندې بوجي، ایره پکې ګاډي کې روانې هم ایره محسوسوي، را کسپې مې سغپو کې هم ویره محسوسوي، را کډزو سي هم ویره محسوسوي، د یریږي ټوپوي. نو دا دې ته وایي ګیسي بواسیر، سه بادي بواسیر ته وایي، لکه موږ عام ته ګیس وایو کنه. نو دغې لپاره موږ ته جړي بوټنه یو نسخه تیاره کړې ده. الحمدلله ډېر خلک الله جل شنهو له شفا ورکړې، چا استعمال کړې دي نو الله جل شنهو له شفا ورکړې ده. بعضې خارشي غوټي بواسیر هم پکې، بعضې غوټه لاندې روځي، نو د هغې دپاره الحمدلله جړي بوټي په ذریعه باندې الله شنهو دا جړي بوټي ټول د انسان پیدې دپاره الله پیدا کړي دي، او دای کې ډېر کمالات دي. او دې نه علاوه نور قسمه بیماری دي، جوړونې بیماری شوه، را پیچه شو، ماشومان غټېږي نه، اینه پکې کمزوري، را بدن اینه نه جوړی، داسې نور هم ډېرې بیماری دي. هر قسم مردانه زنانه کاغذ جریان سره تعلق لري، جریان مسئلې، را صورت انزار مسئلې، را د جراثیم مسئلې، را د پنچپن مسئلې، را د اولاد په زنانو کې په رحم کې زخم، را دغه بیماری، را د اندای مخصوص دي بیماری. نو دا ټول کسان، هر هغه کسان چې هغه دا بیمارو کې مبتلا، نو دا صورت دی شي زمونږ دکان ته، زمونږ دکان وزٹ کولی شي، او زمونږ دکان جلال خان مارکیټ کې دی، جلال ګل دا وهانه شفقدر، او په یوټیوب کې زمونږ خپل چینل دی. زمونږ نمبر یې 0332-84-5598، او بل نمبر هم دی 0336-55-84-96. دا دوه زمونږ نمبر دي، تاسو زمونږ دکان وزٹ کولی شئ، انشاءالله راتلی شئ. او یو ځل خامخا د ازمیښ ته پرم سره، د ازمیښ ته پرم یو دکان ته تک پکار دی سره دا شینی استعمال کی. بل دین علاوه مردانه زنانه هر قسم پوشیده امراض د پاره تفصیل ده شي، رابطه هم کولی شئ په نمبر باندې، رابطه شئ زموږ دکان وزر کولی شئ. جزاکم الله خیر. ها، تاسو حکیم صاحب سره خبرې وکړې دي، او ان شاء الله چې چا دسی ویلې، ان شاء الله شفا بلا الله درکې. نو تاسو قیمتي ټیم منګه دغه کو، الله هم خوشحاله ساته چې موږ ټیم راکو، او ان شاء الله چې د کومې خبرې وکړې دی کې سنغه نشته. ان شاء الله چې بیا به راځو، بیا به خبرې کوو. السلام علیکم.